په داس حال کې چې ورځ تر بلې په هیواد کې افراطیت او تاوتریخوالی د خلکو ژوند ګواښي، د حج او اوقاف وزارت او دیني عالمان له دې پدیدې سره په فکري مبارزه ټینګار کوي. د افغانستان د حج او اوقاف وزارت چارواکي چې د افراطیت ګرایي سره په دیني لارو د مبارزې لپاره یې د افغان علماو لپاره څیړنیز سیمینار جوړ کړی، وایي چې د سخت دریځۍ د بېلابېلو اړخونو مطالعه کولی شي د حل لارې پیدا کړي. د حج او اوقاف وزیر فیض محمد عثماني د شنبې په ورځ دې سیمینار ته وویل چې د افراطیت سره د مبارزې نوې لارې لټول د وخت اړتیا ده او دوی به په دې برخه کې کار وکړي. در روندی که تاکنون بوده است تجدید نظری جدی صورت گیرد و استراتژی تازه‌ای از نظر علمی و معرفتی تهیه و تدوین گردد. روش معرفتی در برخورد با افراط‌گرایی می طلبد که تجارب دیگر کشورهای اسلامی چه نظری و عملی مورد مطالعه قرار بگیرد. نوموړی وایي چې په درې ورځني دغې سیمینار کې به د افراطیت بېلابېل اړخونه وڅېړل شي او روښانه به شي چې د هغې سره د مبارزې کومې لنډمهاله او کومې اوږدمهاله طریقې ګټورې تمامېدای شي. دیني عالمان وایي چې په دغې سیمینار کې به د بېلابېلو اسلامي هیوادونو آثار مطالعه او د ممبرونو له لارې به بیا منځلاریتوب تر ولسونو ورسوي. افغان دیني عالمان داسې وخت د یوه نوي رسالت اخیستو لپاره په کابل کې راغونډ شوي چې ډېر کله خپله دوی هم د سخت دریځۍ ښکار شوي دي. د جمهور رئیس او سلاکار محمد محیق وایي دا چې په هیواد کې روان جنگ د دیني عالمانو تر څنګ هر څه اغېزمن کړي، اهداف یې بدل دي. جنگ است به خاطر بدنامی دین ماست، جنگ است که به خاطر چاهای نفت و گاز و پترول از سالین ها برای افتاده است، جنگ است که در آن مافیای استخبارات و جنرال ها و کرنیل ها سود میبرند. این جنگ جنگ اسلام نیست، این جنگ جنگ به خاطر دین و مقدسات ما نیست، این جنگ به خاطر منافع قدرت و سلطه و ثروت و امثال این هاست. بلخوا دینی عالمان له دې سره چې په هیواد کې روان تاوتریخوالی غندي، وایي چې که خلک دینی او علمي دلایلو ته غوږ ونیسي، دا کار کولی شي په هیواد کې له افراطیت سره کرکه زیاته کړي. یو دینی عالم ایاز نیازه: علما کولی شي چې د افراطګرایی یا د ترهګرۍ په مقابل کې علمي دلایل، علمي اسناد چې کوم قناعت بخش وي خلکو ته وړاندې کړي او خلک پوه کړي او حتی د دروازه خلاصه شي. زه طرفدار د دې یم چې هر شی د ډیالوګ نه او د گفتگو نه د تفاهم نه هر مشکل حل کیږي. ځینې نور عالمان وایي چې په هیواد او نور اسلامي نړۍ کې جنگونو او بیا هغې ته د دین سره مشابهت ورکولو نړۍ ته یو بد تصویر ورکړی او باید له افغانستان نه د باندې د نورې نړۍ عالمان هم په دې اړه غږ پورته کړي.